سلامونه او نیکې هیلې. ښه راغلاست د نن لوست ته. په دې لوست کې به موږ د کوډینګ چاپیریال جوړ کړو او د دې ویډیو په پای کې به تاسو دې ته چمتو یاست چې خپل په سیسټم کې کوډ ولیکئ او هغه رن کړئ. لومړی شی چې موږ پکار دی هغه کوډ ایډیټر دی. دا کوډ ایډیټر څه دی؟ راځئ چې وګورو. کوډ ایډیټر یو برنامه ده چې په هغه کې موږ کولی سو کوډ ولیکو. موږ مختلفه کوډ ایډیټرونه لرو لکه ویس کوډ، اټوم، سبلایم او نور. موږ به په دې کورس کې ویس کوډ وکاروو او خپل پر سیسټم باندې به نصب کړو. او دا چې ولې موږ ویس کوډ کاروو د دې لپاره دی چې سپک او وړیا دی او ډیر ځواکمن دی او موږ کولی سو دا کسټمایز کړو د هرې ژبې لپاره. هغه یو مخصوصه تولزونه او اکستینشنونه لري. اکستینشنونه څه شي دي؟ اکستینشنونه کوچني پروګرامونه دي چې موږ په کوډ ایډیټر کې نصبولی شو او موږ کوډ ایډیټر ته نوي امکانات ورکوي. لکه موږ کوډ ایډیټر ته دا امکان ورکوي چې موږ وکولی شو یوه بله ژبه سپورټ کو یا هم وکولی شو اتومات کوډ اجرا کو او نور. او دا د هغه اړین اکستینشنونو لیست دی چې موږ باید خپل په کوډ ایډیټر کې نصب کړو او په دې کورس کې موږ کاروو. راځئ چې خپل د کوډینګ انوایرمنټ جوړ کړو. لومړی به موږ ویس کوډ ډاونلوډ کړو او بیا به براوزر. خپل براوزر خلاص کړئ. او پکې ولیکئ ډاونلوډ ویژوال اسټوډیو کوډ. او بیا دغه افیشل ویب سایټ ته وردننه شئ. او ویس کوډ خپل د اپریټینګ سیسټم لپاره هغه ویس کوډ ډاونلوډ کړئ. وینډوز، اوبونټو او یا هم ماک لپاره. موږ د وینډوز لپاره ډاونلوډوو. او کله چې ډاونلوډ بشپړ سو موږ به هغه د ډاونلوډ فولډر خلاص کړو. او هلته به موږ د ویس کوډ ایکزی فایل پیدا کړو. کولی شو د موس راسته تڼۍ کېکاږو او رن از اډمنسټریټر کلیک کړو او یا هم د موس چپک تڼۍ دوه وارې کېکاږو او دا به راته خلاص شي. او همدغسې نیکس. که غواړو چې یو فولډر په اسټارټ منیو کې ولرو د ویس کوډ لپاره دا چک باکس کلیک کوو او که نه غواړو بیا هم نیکس. او همدغسې دا نوره چک باکسونه. او که غواړو چې په ډیسکټاپ باندې د ویس کوډ آیکون ولرو دا چک باکس کلیک کوو او نیکس او انسټال. او یو څو شیبې په تمه پاتې کېږو چې دا برنامه نصب شي. او کله چې دا نصب شو موږ کولی سو دې پروګرام ته وردننه شو. دلته موږ کولی سو خپل د برنامې ډیم انتخاب کړو. هر رنګ چې مو خوښ وي هغه انتخاب کړئ. او د دې ځای څخه هم کولی سو ویس کوډ خلاص کو د ډیسکټاپ له لارې. او یا هم ځو په اسټارټ منیو کې سرچوو ویس کوډ. او برنامه خلاصوو. او یا هم کولی شو یو نوی فولډر جوړ کړو یا هم هغه موجوده فولډرونه چې لري انتخاب او د موس راسته تڼۍ کېکاږئ او راسئ اوپن ویت کوډ کلیک کړئ او هغه فولډر مو په ویس کوډ کې خلاصیږي. او دلته اجازه راڅخه غواړي چې دا فولډر خلاص کړو که نه او موږ یې خلاصوو. او نوی فایل داسې جوړولی سو index.php
HTML. ولې چې موږ غواړو HTML زده کړو، لومړی باید موږ HTML ټایپ فایلونه جوړ کړو. راځئ چې یو څو اکستینشن نصب کړو. کله چې موږ غواړو یو اکستینشن نصب کړو، باید د اکستینشن نوم سرچ کړو، لکه لایف سرور. یا هم Prettier. همدغسې کولی شو موږ اکستینشنونه نصب کړو او هغه لیست چې موږ په سلاید کې لرو هغه ټول اکستینشنونه تاسې باید نصب کړئ. اوس راځو یو HTML ساده کوډ لیکو. ولې چې غواړو خپل لایف سرور اکستینشن وګورو چې کار کوي او نه. راځو یو پاراګراف لیکو. او د موس راسته تړي کې کاږو او اوپن ویت لایف سرور کلیک کوو. دلته موږ څخه اجازه غواړي، اجازه ورکوو او موږ خپل کوډ ران کړي او دلته موږ د کوډ اوټپوټ لیدلی سو خپل په براوزر کې. همدغسې موږ کولی سو ویس کوډ نصب او خپل په سیستم کې اجرا کړو. او که وغواړو کروم نصب کړو، زه خپله کروم خپل په کمپیوټر کې لرم او نه غواړم چې دوام وارې نصب کړم. خو که غواړئ چې نصب یې کړئ، راځئ په مایکروسافټ ایج کې ډاونلوډ کروم لیکئ. او ګوګل کروم اصلي ویب سایټ ته وردننه کیږي او د ډاونلوډ کروم تڼۍ کې کاږي او په تمه پاتې کیږي چې ډاونلوډ بشپړ شي. د ډاونلوډ فولډر ته ورشئ او د کروم سیټ اپ ایکزی فایل هلته وي. او همدغسې چې موږ ویس کوډ نصب کړئ، تاسې کولی سئ کروم هم نصب کړئ. که تاسې کومه پوښتنه لرئ نو مهرباني وکړئ موږ سره شریکه کړئ. زه به ډېره خوشحاله شم چې تاسو ته ځواب درکړم. مننه چې دا ویډیو مو وکتئ او تاسې کولی شئ اوس خپل په سیستم کې کوډ ولیکئ او هغه اجرا کړئ.